د افغانستان بانک د مرکزی دفتر زونونو او ټولو ولایتي او سرحدي نمایندګیو ترمنز د همغږۍ او مپوهاوي چارو ته د مسؤلینو د لازیاتې پاملرنې او د ګډې همکارۍ د پیاوړتیا په موخه د ربیع الثاني د میاشتې په درېیمه څلورمه او پنځمه نیټه درې ورځنی ورکشاپ جوړ شو. د دې ورکشاپ د پیل پر مهال د افغانستان بانک د ټولو رئیس ښاغلي نور احمد آغا وویل د دې ډول غونډو اساسي هدف د افغانستان بانک د مرکزي دفتر او ټولو ولایتي نمایندګیو زونونو ترمنځ همغږي رامنځته کول دي. دغه همغږي په د اداري پروسو د چټکتیا، د خدمتونو وړاندې کولو کې اسانتیاوې، روڼتیا او کاري پرمختګ رامنځته کړي. موږ باور لرو چې په ګډو هڅو سره به دا موخې په بریالیتوب سره ترلاسه کړو. د افغانستان بانک د ټولو رئیس ښاغلي نور احمد آغا د خپلو خبرو په بله برخه کې د اقتصادي ثبات پر اهمیت خبرې وکړې او ویې ویل چې د اقتصادي ثبات لپاره یو پرمختللی مالي نظام اړین دی او د دې موخې لپاره زموږ هڅه دا ده چې د افغانستان بانک په مرکز او ولایتونو کې په مالي او بانکي برخو کې داسې سیستم رامنځته کړي چې له نړیوالو معیارونو سره سم او پر عصري ټکنالوژۍ سمبال وي، تر څو هیوادوال په اسانه توګه وکولای شي چې مالی او بانکي خدمتونو ته لاسرسی ولري. د دې ورکشاپ په دویمه ورځ د افغانستان بانک لومړي مرستیال ښاغلي صدیق الله خالد د دې ډول ورکشاپونو د جوړولو پر ارزښت خبرې وکړې او دا یې د افغانستان بانک د کارکوونکو د ظرفیت لوړونې چارو ته د لا زیاتې پاملرنې، همغږۍ او ستونزو ته د چټکې رسېدنې په برخه کې مهم یاد کړ. نوموړي زیاته کړه د افغانستان بانک ټول فعالیتونه باید د قوانینو او مقرراتو په رڼا کې ترسره شي تر څو د ادارې شفافیت او اغېزناکتیا خوندي پاتې شي. د نوموړي په خبره د سلسله مراتبو رعایت او د مسؤلیتونو دقیق ویش د ادارې د بریالیتوب مهم اړخونه دي چې باید په پام کې ونیول شي. دا یادونې وړ ده چې دا ورکشاپ په کابل کې جوړ شوی و چې پکې د افغانستان بانک د زونونو، ولایتي او سرحدي نمایندګیو او ښاري څانګو یو شپېته آمرینو او مدیرانو ګډون درلود. په دې ورکشاپ کې ګډونوالو ته د افغانستان بانک د بېلابېلو آمریتونو د دندو او فعالیتونو په اړه معلوماتي پریزنټیشنونه وړاندې شول او ګډونوالو په مستقیم ډول خپلې ستونزې او مشکلات د افغانستان بانک له مشرتابه پلاوي او اړوندو آمریتونو سره شریک کړل او د مشرتابه پلاوي او اړوندو آمریتونو له لوري ورته حل لارې وړاندې شوې او ورکشاپ د درېیمې ورځې په پای کې د تصدیق پاڼو په ویشلو سره پای ته ورسېد.